بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو قدرمندو کتونکو ته ستړي مشي په خیر علي. امید لرم چې ټول به روغ جوړ او خوشحاله. قدرمندو کتونکو څنګه چې تاسو ته پته ده دې وخت کې زه موجود یم په UC 67 سورزي پایان کې او د حکومت چې کوم اعلان شوی دی د راشن نو هغه هم د ناظمانو د پاره کړی دی چې یاره ناظمانو ته به راشن ملاویږي. نو د UC 67 چې کوم سابقه ناظم دی هغه موږ سره ولاړ دی جی عبدالغفار. نو هغه نه پوښتنه کوو چې هغې ته آیا دغه راشن ملاو شوی دی که نه او د څومره کسانو راشن دې ته ملاویږي. د دې نور تفصیل موږ د حاجي عبدالغفار نه ورو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مهرباني چې تاسو موږ له وخت راکړو او مطلب په دې سخت وخت کې او په دې دومره مشکلات کې تاسو راورسېدئ او زموږ د غریبانو خبره مخکې بوځئ. مهرباني. عبدالغفار صاحب ما دا اورېدلي چې حکومت اعلان کړی دی او د راشن اعلان یې کړی دی نو هر یو ناظم ته خپل خپل د UC دپاره راشن ملاویږي. نو آیا دغه څومره کسان تاسو یاد کړي چې تاسو ته به د دغه عمره کسان راشن ملاویږي؟ مونږ خو سیکرټري صاحب مونږ سره رابطه کړې ده لکه دې حکومت لا لش نه دی ورکړی وی لش به مونږ له راکوي او لکه دا اندازه نه لګي چې څومره به ورکوي خو زمونږ په اندازه باندې چې زیات شي د مونږ د علاقه کې خو دلته کم از کم به ده ووایو چې د 67 کې خو ډېر زیات دي او زمونږ په دې ویلیج کونسل کې کم از کم وي به داسې 14-15 هزار خلک به وي او دی چې دا خبره کوي چې یاره مطلب زمونږ دا دلته د لږ ځای کې یا 20 کورونه یا 15 کورونه چې کم مستحق وي دا ټول چې دي ټول غریبانان دي ټول کمزوري دي او مطلب ټول چې دی حقدار دي چې مطلب ملو شي. 15 کسان یاد کړي دي مونږ 15 پولیسټیټ راغونډې کړي دي. الله ګواه دی چې نه د ښځو ځای شته دی او نه د سړو شته دی. حجرې ته راځي زنانه کور ته راځي او سړی حجرې ته راځي. نو ډېر زیات تنګ کړي او کسان چې دی 15-14 کسان به لګي لا لیش هم نه دی میلو چې دا به هم وشي که نه خو بهرحال لکه دې خبرې اطلاع موږ ته میلو ده. نو تاسو د حکومت نه څه غوښتنه کوئ چې حکومت تاسو دپاره څه وکړي؟ حکومت زموږ دپاره دا وکړي چې دا خلک خو ټول غریبانان دي ټولو چوټیانې کړي دي دا نه چې لکه یو کس یا دوه کړي دي او دا موږ ته حکومت ویلي دي چې یاره مطلب احتیاط کوئ احتیاطي تدابیر مطلب اختیار کوي. نو دا اختیار کړی د حکومت له هم پکار دي چې مطلب که د ټولو له نشي ورکولی نو مطلب یو 500 یو 1000 کسانو له لکه مطلب چې هغه ډېر زیات حقدار وي چې هغې ته خو شی میلو شي. نو په دې خو نه کېږي چې ته په ټول دغه کې چې دی یا مطلب 50 کسان یا 80 کسانو ته میلو شي. نو دا ډېره د خفګان او د افسوس خبره ده. صحیح. ډېر زیاته مهرباني. او بل خبر دا چې دی یو خپل ویلفیر دی عبدالغفار ویلفیر دی فاونډیشن دی نو هغې هم د خیر ښېګړې کارونه کوي. نو تاسو تر اوسه پورې د هغې څه خیر ښېګړې کار کړی دی؟ او چې مونږ چې کوم خپل وس مطابق هغه مونږ ښه صحیح منډه والې ده او انشاءالله نوره به مو خو مونږ به دا ووایو چې دا زمونږ د وس کار خو نه دی. حکومت یو شی نشي کنټرول کولی نو مونږ به څه د هغې دغه وکړو. خو بهرحال چې زمونږ کم پوهېږو او کم مطلب بیخي داسې یو سړی کمزوري نو مونږ الحمدلله لکه هغه خپله منډه ترړه والې ده او انشاءالله نوره به مو ډېر زیاته مهرباني. او د حکومت نه تاسو چې کومه غوښتنه وکړه یقین وکړه چې دا پکار ده چې حکومت د دې دغه غوښتنه پوره کړي ځکه چې دلته مونږ د پسمانده خلک وکته او ټول کسان تاسو په دې ویډیو کې هم دغه ګورئ چې دغه کسان تر اوسه پورې خپل کارونه کوي ماشومان لګیا دي کارونه کوي. نو دلته هر یو کس د دغه څیز مستحق دی د دې راشن مستحق دی. پکار ده چې حکومت دې سره ودرېږي او حکومت د دې لاس نیوي وکړي ځکه چې دغه کسان که مونږ دې ته وسپارل او دې دغه کسان یقین وکړه دا دې نشي برابرولی د حکومت نه بغیر. نو پکار ده چې حکومت دې سره ودرېږي. ستاسو د ټایم راکولو ډېر زیاته مهرباني. قدرمندو کتونکو دا پیغام تاسو ډېر زیات شیر کوئ ډېر زیات ورسوئ چې هر یو کس ته دا پته ولګي چې حکومت چې کم اعلان کړی دی هغې د UC په سطح باندې څونه کسانو دپاره هغې اعلان کړی دی. نو چې هر یو کس د دې خبرې نه خبر شي نو یقین وکړه دغه کسان به هم لږ په ارام کښېني ځکه چې دوی ما ته دا خبره وکړه چې مونږ 10 کسان فوټسټیټ راغونډو خو راغلي په 100 کسانو مونږ له فوټسټیټ راکړي دي. نو په دې کې بیا انتخاب کول ډیر زیات ګران شي. نو زه وایم چې حکومت نه کومه غوښتنه دی کوي پکار ده چې دې دغه غوښتنه مکمل شي. خپل قربا صابر جان په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ چې هر چېرته الله خوشحاله ساته تل بریالي سي. د لوی الله په امان.